سنو ورکولا دیرم نو ورکولا او اگر آگلی دا رسول اللہ تے بیا شکایت کرده او بیا اللہ دایتو نرانی کی دی نو هر چال خپل برخه ده دنیا کې جنگ جګړه د دینه جوړي تقسیم د مال اونشي په قانون شرعي نو آپ اتنا جوړ کی او هغه قسم فسادات پیدا کی للرجال بس منهما رجالا كثيرا والنساء للرجال نصيب تبارا دسعو برخدائی صدا دا آسنا چپری خودی دی مور او پلار والاقربون او رشتدارانو وللنساء او دپارا دزنانو برخاوی صدا آسنا چپری خودی دی مور پلار او رشتدارانو مما دهر ارماننا قلّا دکمی دا مال منہو دا دے مالنا او کثرا یا ڈیروی مال کمی یا ڈیروی آئی سر مکار نشتا او کڈیروی او کلنوی ندر دولو بکی براخا دا نصیبا مفروضا اعنی نصیبا مفروضا مراد زما حصہ مقرر دا حصہ پرستر شوی دا کما چرستو ذکر کی ویسویکم اللہ کے او گورا وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ ما قبل کیوے خبلی سے ارچا دوت کے نو اس دل تاوئی کورسا زنانا یا نارینو میراث کے تاجیل کو چمنگلا زر راکا نو لگ سکاپڑے وغیرہ او سفراک ورلور کئی او ورطوائے لگ صبر کا بیا چکل میراث تقسیم کے ناغلہ چو سمعیسا ورکڑوا ناغلہ دینا کٹ کا کوئی سب آر چالا ورکے کہ زنانا دا او کہ نارینا دے وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَ ارکلا چازر شو میراث تا تقسیم تا اولی القربہ رشتداران والیتاما او یتیمان والمساکین او غریبان چکم غریبان دی مسکینان دی رشتداران فارزقوهم نو خوراک ورکی اغی لرا روزی ورکی اغی لرا براخ ورکی اغی لرا منو دا قسمت او دمیر آسنا وقولو اوائی تاسو دیتا قولا معروفا وینا نرما خائستا موافق دا شریعت سمانا ما تا گورا دلتا اولو القربان مراد رشتداران دی خویتاما او مسکینان ورپسراڑی چه آغا رشتداران چه آغا غریبانی یتیمانی او سورسخینا نو یتاما او مساکینم اولی القربا مراد دی چه میراث کے حقدار او برخیدار ہوئی نو مطلب دارے چه اغی راشی او تعجیل کئی نو سواللہ ورکا او بیائی دینا کٹ کا چرشت تقسیم شی دا توجیح اولادا دا آغا دو قولوننا چه بدے آیات کے بعضی مفسرین کرام کلی یو قول دار
قربان مراد رشتہ داران دی غیر ورثہ او یتیمان او مسکینان نور مراد دی نو مخکو کم داو که غیر ورثہ او یتیمان او مسکینان نور غیر ورثہ مراشی نو آغایل پکیم برخا کوئی پا میراث کی خوینا بیا منسوخ دے او ناسخ ورلا 11 نمبر آیات دے یوسویکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین او بعضی حضرات وی دویم قولی چنا منسوخ ہونا دے خدا امر استحبابی دے ومقول امر استحبابی سکن سیکی کی چرستو دو زجر اللہ ذکر گئی وَلْيَخْشَى الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ او دویم زجر ان الذين يأكلون اموال اليتامى آیات نمبر 9-10 کی او امر استحبابی باندې زجر ناراضی باندې زجر نسی کیږي نو لہذا دا دوار قولا غیر اولادی او زمون دا قول اولادی چرامن کم قول کرده چه دیو للقربان مراد ورثادی و یتیمان او مسکینان نو مراد ورثادی و تعجیل کئی نداغی تا حکم دے وَلْيَخْشَى الَّذِينَ زَدْرِ اول میراث دا چا مخوری دے یتیمان و میراث مخوری او دے اریگی آکسان لو ترکو من خلف ذریتاً کچری پریگدی دا خلق کچری پری خودی وی دی رستو تقبل زادنونا ذریتاً ضعافاً اولاد کمزورے خافوا علیہم چریگی پاگی باندے ماتوگوا فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ اُڑی اریگی کا اللہ نا پبارا دے یتیمانوں کے او ادوائی قولا سدیدہ وینا مضبوطا محکم بالشرع سدید نا مراد محکم بالشرع مراد دے ماتوگوا حاصل لا شو یا لکا تی یتیم لمیراس نور کے نداسم کے دیشی چه داس رزرات لیشی چه ستادا بچی وارو کمزوری پاتشی نو دل خپل ورو معشومان مبارک یریگی او کنی یریگی خبکیگی نو چه بخپل ورو کی معشوم خبکیگی نو انسان شا دا یتیم مبارکی دا اللہ نو یریگی صرف ستادا بچے ندے دا بلوم دا چا بچے او استاد فرق دارے انسانی او بشری حقوقو کی چتا بلنا دبل دبچی حق ورکے او دبل حق ورکی نو تبا او بشری حقوقو کی ممتازی دا حیواناتو دا خوندا چتا زان تا بشر وائے انسان وائے او کار دا درندو کی خبر بچے خو خام زن ترانیز دے گئی او دبل آپلتا ہوئی خبر بچے خو خواب زن ترانیز دے گئی دبل آپل بس ہوئی خبر بچے خو مگر مچھک زن ترانیز دے گئی او بل آگلا ملام آگئی او خوری ہے خبر بچے خو پران کو زن ترانیز دے گئی ادا بل بچی ورلا ماتای بل بچے خو سپے او درندے امزان ترانیز دے گئی او دا بل بچی ورلا ماتای دا بشر امتیاز دا حیواناتونا آغا دادے چه دا خپل بچی بارک یریگی او خفکیگی نو دا بل دا بچی بام خیال ساتی دا بل دا بچی بام خیال ساتی چونکہ انسان ہے
ستا زړه کې یو درد پکار دی، درد د انسانیت، یو للہیت پکار دی، یو خلوص پکار دی. اللہ دے رحمو کی انسانیت نے انسانیت ہوتے دے. یہود لگیا دی حقوق بشری، خود یہود کو نظریہ داوا چه بشر یهود دی او دا نور چه دی دا انسان نما حیوانات دی. داوی انسان نما حیوانات دی نو آغای چوئی حقوق بشری دا آغای مطلب داری چه حقوق دا یهودیت نو آغای دا یهودیان حقوق ہوئی چه کل ذکر دا بشر دی. لیکن مسلمانانو کی دنیا کے آغا مرض راگے او آغا مرض دیتا ہو رسے چنن میڈیکل سٹور والا 10 نمبر دا 2 نواقل تر 10 اور 10 نتر 20 نمبر پوری دوائیان خرسائی ولی تخبل بچی فکر دو سرگا چخبل بچی نسا گارمین تزید چه چرگان والی ماخاب چیزی خٹکی دوانی والی ہولی نداغت فکر دو سرا او آغا یتیمان غریبان اغیل بیکار دوائی ورکلا اغا تمور طولش مناستی او غریب جاڑی چه زما دا بچی وزکی او دا تیز لیو دا پرانک او دا شرمخ بچے اغا مزیکی تو بشری دا بل بچی بارکی ولی نیاری سازوڑا کے کرد نو او ستا سینہ کے دا کرد والا زوڑا نو فلیتق اللہ دا بل بچی بارکی ہوئی رہی دارنگی سبزو والا اخبرا طریقہ کی لوئی چکم دنو پہلے فلام ہو گیا آگا سارا پاتران گا بارکوی سارا پاتنگل زڑے ٹینڈے اترونگا پہ کئی آت تازہ پاتران ارمی تازہ کرو آگا دا کئی مخل کو والدہ گندو دا خرس مثالو والا ظلم ملاوٹے کپڑو والا او دا چاچ دا دوائیانو کپنائی جوڑی کردی جب آگئی کستا دا ملک اکثر غٹ غٹ افسران او پوجیان دی اکثر دا دوائیانو کپنیانی چیدی ملا دا پوج دی او آگا پوجیانو دا 10 نمبرو دا کپنائی جوڑی کردی دی او اگر ازی دا غی بچی اگر لوڑی چکم دے نو مراعات حسلی او ہر سے کم دنو بلشان او تیز ہے کہ 10 نمبر دوارانی آپ غریبان یتیمان خرچی کی بیا اسپتال کے لرسا ایشا منصور ہے ستر لرسا نن پلان کی سپیشلسٹ نمبر آگا سپیشلسٹ آگا بنی پا اسپتال کی چدلال شی یو چھوٹا بے کنولی آگا چھوٹا بناستی او پخال کواننے بچہ لسلگے نام وی داولی کا دارارا اور اسپیشلیسٹ چی کمی رانی داغلا بل خوائینا بیا چلال شئی یرا دی سیٹی سٹین را تولی کر دا بجی بار کے زمان مشین خراب دے خاجی ایکسرے را تولی کر جی مشین خراب دے جی دا انجیکشنی لی دا گرانی دا بارک لے نو صرف اگر 200-300 روپئی چی اگر دا پیس ناکلی اور اگر پیس کا ناکلی چی اگر چھوٹوئے ناستی یہ جو چھوٹوئے ناستی ہے پخال کو چلس دکھے چھوٹوئے موٹوئے کنگا پڑے کنولی پخال کو باندے چل چی کمدہ نس دکھے اب یا یو گولے بدرتا ملا انیسا زاگر ازانا مادا بچے گوتا زلی اسپیسلسٹ پر لغتلم چاپا کی ناستی داولو کے چمانن صاحب دے بیمارو زب اسپتال کے دو بڑا ہوگا زنم کہ چاپ گولے کا دیور پر اسپتالی ولی در دوائیان چرائشی دا پا اسپتال چکم مسلط ناستی و دا زمان استاد چرمینان او دا سیاسیان دا اوریجنل غلو او شرمخان دی دیگر سی اگا پارو بار راشی و دوائیان خرسی شی ایا که ملاویگی نو آگا چاہتا ملاویگی چاہتا کاتمی و جوڑا چولی او لا چکم دنو پا کسکئی بانے چکم دنو اکور لو بیٹی آگا خلقو تا چکم دنو ملاویگی نور غریب کا تو ملاوی یا تعلقات دی یا سیاسیان دی اگر تا ملاوی کی نور خیر خیریت دی
ولې دغه ډاکټر دا چې دغه ځای کې ناست دی د ده بچی نشته شته خو د ده په زړه کې درد نشته که درد وی نو دی د خپل بچی فرض کړي چې هغه داسې بیمار شي دی به ولې څه ورکوي دی د خپل بچی فرض کړي چې دی به ورته 2 نمبر او 10 نمبر دوایي لیکي نه لیکي دا سیاسي چارمین دی به چې کوم دی خپل بچی باره کې نه ته خپل بچی چې کوم دی نو د هر چا نه خوږ دی خو د بل بچي کې دا پروا نشته چې څه کېږي او څه نه کېږي ظلم دی کومې ادارې ته ځه انسانیت وده دی او کومې محکمې ته ځه انسانیت وده دی بالکل نشته او هغه انسانیت هغه بالکل په دوربینو په انسان کې په نظر باندې نه راځي ولې اسلام نو او اسلام د خلکو نه لري انسانیت چې خوده نو هغه اسلام خوده هغه اسلام خوده او اسلام لري کو تعلیم په ادارو کې نشته مدرسې شامل کا او ایک دوڑی دوڑی اور 2 دوڑی 4 کہ ایک دوڑی دوڑی انسان جوڑ کو نراشی پاک علیہ زمانہ جوڑو کو 1 2 3 دا انسان نہ جوڑے 1 2 3 انسان نہ جوڑے ABC انسان نہ جوڑے دا پیسو مشینات تیارے دا پیسو مشینات تیارے انسان لکه انسان جوړي دا اسلامي نظام او اسلامي تعلیم جوړي او اسلامي نظام زمانه ملک یو اداره نه غواړي اسلامي نظام زمانه یو سیاسي نه غواړي اسلامي نظام اسلامي قانون دا اسلام چې د مولیان وي او راته دي اسلامي قضا راسي ولا کده غواړي کله وخت د يهوديت ته چاپلوسي کوي کله اسلام وخته دغه نصرانیت سره د سلیمه پرې خودو کدی اسلام پرې کول د سکانو متقیان راوستل پادری دهری مطغی زنادقه دا چرته نه غواړي اسلام چې غواړي نو هغه یو څو چونه ګنې افراد دي هغه یې غواړي او دا هغه د وینو تویولو هر یو کل په ارمان ناسته چې د وینې بزرګو او د بزرګ مقدس وکیل کوم ولې د ماته سبب په زنا کې رکاوټ دی په لواطت کې رکاوټ دی په سود کې رکاوټ دی په رشوت کې رکاوټ دی په هر غدر کې رکاوټ دی اسو انسانیت نشته یو سره خپل بچي پرستی خپل بچي پرستی د یو سړي پلار اوچت کا غیب کا هغه کلونو نه او تا ته ثبوت نشي درلې دا هغه کولې روډ او دا هغه اعتماد هغه دي جاړي فليتقوا الله وليخشى الذين وليريا كسان جري پریدي د رستو د خپل ځانونو نه بچي کمزوري چې اړيږي په باندې نو چې دای اړيږي په خپل بچو فليتقوا الله ودیریږي دا الله نه په بارا د یتیمانو کې او ودیوي قولا سدیدا وینا مضبوطه محکمه ان الذين یتیمانو مال مخوري بدوکو نه په سپیټالونو نه په کونډو نه د کندرو په دوکو ډراکو او نه په کونسلو کې مخوري ګینه کوم خو ان الذين زجر ثاني او بوکي بشری چې ضایع کړو ضایع به جانم یقینا آکسان یاکلون اموال الیتاما چخری د یتیمانو مالونا ظلمن پزیاتی سرا ظلمن حرام بغیر د حقا انما معلم معنا کوي انما یاکلون یقینا دایټوي بل ګېډې نارند اورنا اکل فی بطنه چې کله راشي سلکی فی نو په معنا ګډه کولو انما یاکلون یقینا خریدای بغیر خپل کې معنا دایټوي د خپل ګېډې نارند اورنا وسيصلون سعيرا او زردا چې داخل بشي ګرم اور د جهنم تا د خپل بچو بارک یریږي د بل بچو بارک سوچ مال او نخري